السلام علیکم کتونکو، زه له بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. فرهاد رضا د قاري عمر حکیم هاشمي صاحب خواله رالو، د سلارزو کلي سره تعلق ساتي. د هغوی ملګري هم ناست دي. د هغوی د کلام نه وړاندې زه یو شعر وایم چې مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راوستي دي. مینه او مذهب مې دواړه یو ځای له راوستي دي. ستا د زلفو تار مې په تسپو کې اچولی دی. جی عمر حکیم هاشمي صاحب. جی ډیره مننه ستاسو یو جهان مننه. غزل دی چې ماله دوکې راکوي ما چا سره دوکه کړې ده. ماله دوکې راکوي ما چا سره دوکه کړې ده او ما نه جړلې دي او نه مې څه ګیله کړې ده. ماله دوکې راکوي ما چا سره دوکه کړې ده ما نه جړلې دي او نه مې څه ګیله کړې ده. بس په یوه ټپه کافر شومه دوزخ ته لاړم. بس په یوه ټپه کافر شومه دوزخ ته لاړم. ما په جومات کې لږ په زوره شان ټپه کړې ده. بس په یوه ټپه کافر شومه دوزخ ته لاړم. ما په جومات کې لږ په زوره شان ټپه کړې ده. د هغه وخت حال مې تر اوسه یاد دی. بخښنه غواړم، د هغه وخت حال مې تر اوسه یاد دی چې مې په خوب کې د هغه په څنګل شپه کړې ده. چې د هغه وخت حال مې تر اوسه یاد دی. د هغه وخت حال مې تر اوسه یاد دی چې مې په خوب کې د هغه په څنګل شپه کړې ده. او بل شعر پکې دی چې دا چې سروالی او بروالی دی بېدره ګرځي. دا چې سروالی او بروالی دی بېدره ګرځي. دی پلار رټلی او مور ورته خیره کړې ده. او مقطع درته ویم چې بې ګناه دومره زخمي شوی وم چې نه شوم تللی. بې ګناه دومره زخمي شوی وم چې نه شوم تللی. خلکو رټلم ویلې بیا هاشمي نشه کړې ده. مننه هاشمي صاحب، ډېره مننه.